دلته پر هغو کروندګرو د زعفرانو تخم ویشل کیږي چې له مخکې د پکتیا د کرنې او مالدارۍ ریاست له لورې مشخص شوي. دا په دغه ولایت کې د چرسو د بدیل کښت په توګه د ترویج یوه مهمه هڅه بلل کیږي. دلته له اریوب ځاځي، سید کرم، جانیخیل او د ځینو نورو سیمونه راغلي کروندګر چې د بنګو کرکیله کوي وایي چې په زعفرانو سره به هم د بنګو له کرلو لاس واخلي او هم به یې له دې لارې عاید ښه شي. نو موږ د دولت نه ډېره مننه کوو چې د موته یې زعفران راکړل. خدای دې وکړي چې دا نتیجه ښه ورکړي او د دې نشه یې توکونه هغه خلک لاس واخلي، د حلال رزق ته مخه وکړي. نشه یې توکي ډېر زیات رواج دی زموږ په خوا کې، هغې دپاره د بازار مندل او هغه کول هغه ګناه دا خو هم بازار لري هم هغه لري بار دګر کې بوځي هم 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 ثواب هم خرما دواړو کې موږ سره دا ډېر کومه کوي چې سوال د پکتیا د زراعت ریاست مسؤلینو په وینا په مرکز ګردی سربیره په شپږو ولسوالیو سید کرم، اریوب ځاځي، جانیخیل، میرزکا، لجه منګل او زرمت کې د لسو قطعاتو لپاره د زعفرانو 5000 کیلو ګرامه تخم ویشي. د کرنې رئیس محمد دین مومند وایي د هرې قطعې لپاره چې نیم جریم ده 1500 کیلو ګرامه د زعفرانو پیاز بیل شوي دي. د دوی لپاره ماشینونه هم ورته ورکړي، وسایل مو هم ورته ورکړي دي چې دوی د ګل په وچولو کې راټولولو کې هغه تخنیکي اړخ چې د کرنې ریاست پورې اړه لري دغه ټرینینګونه موږ وخت په وخت باندې دوی ته دایروو او دایر کړي دي او دې کې انشاءالله کومه ستونزه نه لیدل کیږي. په پکتیا کې زعفران د بنګو تر ټولو غوره بدیل بلل کیږي. د دې ولایت د کرنې مسؤلین وایي چې پروسه کال په دغه ولایت کې د زعفرانو له نمایشي قطعاتو څخه ښه نتیجه ترلاسه کړې.